زه غواړم چې لوی شم د ښه او ګټور ژوند لپاره سالم شخص راڅخه جوړ شي او د خپلې ټولنې لپاره ښه او مثبت رول ولوبوم، خو هره ورځ له داسې احساسات سره مخ یم چې غواړم تر خپل اغېز لاندې راولي او زما د بریا مخه ونیسي. غواړم چې له تیارو څخه ځان وباسم، خو لار راڅخه ورکه ده او زما په څېر د نورو ځوانانو لپاره اړینه نه ده چې په دې حالت کې پاتې شو، بلکې هغه څه چې موږ ورته اړتیا لرو روښانه او ساده لارښوونې دي چې زموږ سره د رواني روغتیا په برخه کې مرسته وکړي تر څو له دې حالته ځان وباسو. د درملنې لار داسې طریقې او لارښوونې را په ګوته کوي تر څو له کاناډایي ځوانانو سره د رواني روغتیا په برخه کې مرسته وکړي، او هغه ځوانان چې د رواني روغتیا په برخه کې له ستونزو سره مخ وي او رنځ ترې وړي ژر پېژندل کېږي او په ټولنه کې ملاتړ او لاسنیوی کېږي. د درملنې لار له زده کړې پیلېږي تر څو د والدینو، ښوونکو او زده کوونکو درک او پوهه د سالمې روغتیا په اړه زیاته کړي. ښوونکي د دې لپاره روزل شوي چې د رواني ناروغیو نښې ثبت او تشخیص کړي. دوی د دې وړتیا لري چې د ښوونځي د نورو لارښوونو مشاورینو ته سمې او پر ځای لارښوونې وکړي، او د اړتیا پر مهال زده کوونکي د لومړنیو روغتیایي خدمتونو متخصصانو ته ورمعرفي کړي. یاد متخصصان د رواني ناروغیو او اختلالاتو د تشخیص او درملنې لپاره روزل شوي دي او کولی شي چې له مراجعینو سره په دې برخه کې مرسته وکړي. دوی له ښوونځیو څخه د ساتنې یا مراقبت د یو مسلکي ټیم په توګه کار کوي. د درملنې لار کورنیو او والدینو ته په کور کې داسې طریقې چمتو کوي چې دوی ورته د یو حیاتي ملاتړ په توګه اړتیا لري. هر څه دلته دي، هغه پوهه، مرسته او ملاتړ ته چې زه ورته اړتیا لرم. روښانه راتلونکی دی چې د آرام ساه پکې واخلم، خپلې هیلې په حقیقت بدلې کړم، او د دې د پیل لپاره خورا بیړه لرم. تاسې هم په دې برخه کې مرسته کولی شئ، او د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ وبپاڼې teenmentalhealth.org/pathwaythroughcare ته سر ورښکاره کړئ.